نظم بیار اختر منم چې څنګه جنت برابر هي سوم نو منم چې څنګه جنت برابر هي سوم نو چې بیل یارو قسم دې اختر هي سوم نو د خپل ارمان د بسترې د پاسه کېناستم ما خپل لیدلې وجود خپل غې کې ونیولو سان دانه دانه د میز د پاسه کې خودله پختنی اوخ کی مکری جمع د پترت لمن کی هر سلگی د ملا سونا پخله کی خولو ما هر کرک د وجود په شور کی ورک کړلا او ما هر سنک د خپل ذات له شور سپک کړلا پختنی اوخ کی مکری جمع د پترت لمن کی هر سلگی د ملا سونا پخله کی خولو ما هر کرک د وجود په شور کی ورک کړلا او ما هر سنک د خپل ذات له شور سپک کړلا که حوصلو ته د غمونو لښکر هیڅ هم نه و چې ویله یارو قسم دی اختر هیڅ هم نه و تنهایی دومره چې وجود مې حرکت نه کوو اطمینان دومره و چې شکر چې وجود لرم خو وسوسه دغه و چې سا اخلم که نه اخلم یقین مې دغه و چې بله سهاره مې نه وه نو مجبورن مې د رنګونو لفافه خلاصه کړه ځان مې د ځان په شان کې جوړ کړلو په خپل پلو ګوتو بیا مې د ځان سره د ځان تر څنګه ودرولو ځان مې د ځان په شان کې جوړ کړلو په خپلو ګوتو بیا مې د ځان سره د ځان تر څنګه ودرولو خو تنهایی ته د دروغو باور هیڅ هم نه و چې ویله یارو قسم دی اختر هیڅ هم نه و بیل ارمان را ته هیچ چا را نکړلا او ویل اوخ او چا په دواړه مخ خپل نکړما نسو خواره واره لاسونه په مستیا کړل نه چا ته پوس د خپل بیمارو او چې څنګه بوي نسو خواره واره لاسونه په مستی را کړل نه چا ته پوس د خپل بیمارو او چې څنګه بوي نه چا ارمان زما په شان د ملاقات وکړلو نه چا افسوس د چا د دید زمانه زیات وکړلو نه چا ارمان زما په شان د ملاقات وکړلو نه چا افسوس د چا د دید زمانه زیات وکړلو نه چا زره زره راټول غېږ کې ونیولم نه چا احساس د خوشحالۍ او سوکالۍ راکړو نه چا زره زره راټول غېږ کې ونیولم نه چا احساس د خوشحالۍ او سوکالۍ راکړو په بې وفا د دې خبرو اثر هیڅ هم نه و چې ویله یارو قسم دې اختر هیڅ هم نه و په دغه ورځ د انتظار کیفیت بل شانتي و په دغه ورځ د هر بیمار کیفیت بل شانتي و په دغه ورځ ما لمحه لمحه قیامت لیدلو هر یو پر هر مې سناکار اوازونه کول په دغه ورځ د انتظار کیفیت بل شانتي و په دغه ورځ د هر بیمار کیفیت بل شانتي و په دغه ورځ د هر بیمار کیفیت بل شانتي و په دغه ورځ ما لمحه لمحه قیامت لیدلو هر یو پر هر مې سناکار اوازونه کول ما خپل جنون ته او د استاد جفا ته ډیرو جړل بیا د ناکامه د خپل ځان په غېږ کې سم لاستم ځان ته مې خپله دلاسه ورکړله غلی شوم بیا د ناکامه د خپل ځان په غېږ کې سم لاستم ځان ته مې خپله دلاسه ورکړله غلی شوم بلال هغه بې وفا ته اثر هیڅ هم نه و بلال هغه بې وفا ته خبر هیڅ هم نه و چې ویله یارو قسم دې اختر هیڅ هم نه وې چې ویله یارو قسم دې اختر هیڅ هم نه و